گرانو کتونکو السلام علیکم زتا استاد ویل غواړم چې تاسو کله ځان لا د پیو د سروي انتخاب کوي نو له خو سروي انتخاب وکي ځکه چې کله تاسو کمزوري سروي واخلې نو هغه به ستاسو خرچې کوي ستاسو ضرورت ته په مشکله پوره کوي او تاسو به د هغې پی داسې خورئ لکه په بیه چې خورئ ځکه چې تاسو ته د هغې هېڅ پیدا ونه شوه هغه دونه خوراک کوي چې څونه پرې خرچه کېږي او تلس الټا ستاسو خدمت چې کوم دی هغه په اضافي راځي نو ښه طریقه دا ده چې تاسو ښه سروې واخلئ خپل له کور ضرورت ته سر کې او باقی چې کوم پی ستاسو نه اضافي کېږي هغه بازار ته یا ټیکې له ورکې او په هغې باندې خپلې غواله واپس ښه کل بوره ونډه درې واړه شیونه راوړئ تاسو باندې به خپل سروې بوج کېږي نه الټه به تاسو له ګټه هم کوي تاسو به په پری کې خوراک هم کوي او ستاسو سروې به هم ښکلې مکمل صحتمنې کله چې ته کمزورې سروې والی به ستا نه خوراک کوي او ته به هغه خپل پی چې کوم دي هغه په بیه باندې اخلي الټه هغه خدمت کول چې کوم دي هغه به هم ستاسو بې ځایه ځي چې کله ته ښه سروې وساتې نو ته به ښه په پراخه پی هم خوري تا له به ګټه هم راځي او هغه به ځان هم ساتي که زما دا خبرې مخ وخي زما دا چینل سبسکرایب کړئ چې بیا